بسم الله الرحمن الرحيم نن چې دای زمور درس په باره کې دای د کورنۍ غړي یعنی د لوی کورنۍ غړي راځو اول ته grandparents نیا او نیکه grandparents نیا او نیکه grandparents انا یا نیکه grandfather نیکتاوای grandfather نیکا grandmother انا یا نیا grandmother نیا یا انا grandson لمسای grandson لمسای granddaughter لمسای یعنی شدینا granddaughter لمسای یعنی شدینا grandchildren المسيان grandchildren المسيان grandchild يول مسي grandchild يول مسي aunt عما يا خالة aunt عما يا خالة يعني ده دوار ده پار موج aunt استعمالو همي عما تي استعمالو همي خالة تا uncle كاكا uncle كاكا cousin da kaka lur cousin da kaka lur cousin da kaka zoi yani cousin muj ham da kaka lur ta istemal walai so hame da kaka zoi ta istemal walai so yani ham monasta ham muzakkar ta cousin muj istemal ho nephew chidai urara ta ham wai aw khurai ta ham wai nephew urara ya khurai یعنی د خور زوی یا د ورور زوی دوار ته لپاره موږ په انګلیش کې نیپیو استعمالو نیس چې دی د خور لور یا د ورور لور ته وایي یعنی د دوار د لپاره موږ نیس استعمالو نیس د خور لور یا د ورور لور فادر ان لا چې دی خسر ته وایي فادر ان لا خسر مادر ان لا چې دی خواخی ته وایي یا خواشی ته وایي مادر ان لا خواخه یا خواشه برادر ان لا اوشی یا اوخی توایی یا اخشی توایی برادر ان لا اوخی یا اخشی سیستر ان لا چی دی خوخینا یا خوشینا سیستر ان لا خوخینا یا خوشینا ریلیتیو چی دی خپلوان توایی ریلیتیو خپلوان